د پاکستان د لوی شهر کراچۍ د پولیسو پر مرکزی دفتر په پرونی حمله کې د مړو شمیر او ته زیات شوی. افراطي وسلوالو دغه حمله د جمعې نه وخته وکړه چې د څو ساعتونو لپاره د ډزو او چاودنو ژغونو د کراچۍ زړه ولړزاوه. چارواکي وایي دوه ځانمرګي برید کوونکي هم وژل سوي او لږ تر لږه یوه یې د پولیسو دغه دفتر ته له ننوتلو وروسته ځان منفجر کړی دی. د هغې حملې مسؤلیت د پاکستاني طالبانو غورځنګ یا چی ټی پی منلی دی. د پاکستان د حکومت یو سلاکار مرتضی وهاب ویلي چې پولیسو او ملیشا ځواکونو په ګډو عملیاتو سره په دریو ساعتونو کې د پولیسو دغه مرکز تصفیه کړی دی. د پولیسو یو لوړ پوړی چارواکی مقصود ممنون وایي. د پولیسو د ځانګړي ځواک یو غړی او یو پوځي شهیدان شول، څو تنه نور ټپیان شوي دي. د بمونو د شنډولو ټیم تلاشۍ ته دوام ورکوي. عملیات بریالي وو او درې ترهګر ووژل شول. د پاکستاني طالبانو غورځنګ نن شنبه د پاکستاني پوځیانو په وړاندې د نورو حملو د کولو خبرداری ورکړ. په پاکستان کې زیات وخت د طالبانو د حملو پر مهال له پولیسو د جګړې په لومړۍ کرښه کې کار اخیستل کیږي. دغه طالبان پولیس تورنوي چې له محاکمې پرته وژنې کړي دي. د پاکستاني طالبانو غورځنګ یا چی ټی پی نن شنبه په اعلامیه کې ویلي پولیس باید د غلام پاوچ په وړاندې د جګړې پر مهال له موږ ځانونه لرې وساتي، کنه د لوړ رتبه پولیسو پر خوندي مرکزونو به حملې دوام وکړي. د جنوري پر دیرشمه د پېښور پر یوه جومات ځانمرګې برید 101 کسان ووژل چې د فرانسې خبري اژانس په وینا اتیا تنه یې افسران وو. پاکستان په نومبر میاشت کې وروسته له هغې د ګڼو حملو په صحنه بدل سو چې پاکستاني طالبانو له حکومت سره خپل لنډمهاله اوربند پای ته ورساوه.